فوټر مخکې کنټینیو کو او دا نور کم دغه چې دي دا لینکس دا پکې ایډ کو نو کوډ ته به راشو دا رو وه په دې رو کې مونږ کار کوو ټیک شوه یو کالم یې پکې ایډ کړی او دا یو اوس پکې یو بل کالم ایډ کړو کالم میډیم 4 میډیم کې 4 ټیک شوه کمنټس کې به ورته هم ولیکو کالم میډیم 4 په دې کالم کې به سیم دغه شانتې دا h6 هیډر ایډ کړو دلته کې چې څنګه ورکړی دی دغه شان h6 به واخلو h6 په والو او دا به ټیکسټ په دې اپر کیس کو اپر کیس په کو موږ بل کې h6 واخلو او دې ته به ټیکسټ اپر کیس کلاس اپلای کو او په دې کې بدل دي کې ما خیال دی چې ریسنت پوسټس ټیک نو ریسنت پوسټس ټیکسټ په کې ولیکو recent posts text پکې ولیکو ټیک شو دا ټیکسټ دلته کې لاندې شو په دې کې ما غلطي کړې ده غلطي مې دا کړې که نه دا کانټینر کلاس دلته کلوز شوی دی ټیک شو او کلوزینګ کانټینر چې ما دې ته لیکلی دی دا دلته نه دی کلوز شوی کانټینر کلاس کلوز شوی دی په دې ځای کې ټیک شو دا کانټینر کلاس دی UNTAINER دا کانټینر کلاس دی او دا یو کوم ډیو چې دی دا فوټر 1 ټیک شو دا دی دا فوټر 1 دلته کلوز شوی دی ټیک شو فوټر 1 به زه دې ته ولیکم ټیک شو دلته کې دا فوټر 1 کلوز شوی دی دا کلاس به زه دې نه ځای لرې کوم د دې پکې ضرورت نشته او دا یو کم کلاس چې دی دې چې دا کوم د ما کالم میډیم دغه لیکلی دا د دې نه دی د دې سره دا دی او دا کلاس چې دی دا رو دی رو کلاس دی بس صحیح شو ها دې دغه ته پکې احتیاط کوئ ډیوز ته کم ډیو چې په دې کې نه غلطېږي بیا ټول هغه سیسټم دې سره ګډوډ شي دا شو h6 ټیک شو او په دې کې دا ریسنټ پوسټس ټیکسټ مو لیکو او ټیکسټ اپر کیس په دې کې راغی صحیح یو ټیکسټ وړوکی شو کېږي دا بل ټیکسټ څه غټ یا به ماته داسې ښکارېږي زه ټیک ته دا دونه مسله نه ده بیا په دې پسې هیډینګ وشو اوس پسې دي دا یو لینک ای ټیک د دې کې دا ټیکسټ دی که نه کوم هغه چې دی لینک دی هغه دی نو د دې د لاندې به زه یو ای ټیک ورکړم ای ټیک به زه خالي پرېږدم په دې کې چې دا کوم ټیکسټ دی دا به زه کاپي کړم دا به زه ولیکم ټیک شو دا شو یو ای ټیک دا به زه ډوپلیکیټ کړم په دې کې به دا ولیکم دا شو دویم او دې چې زه بیا بل ډوپلیکیټ کړم په هغې کې به دا ولیکم ټیکسټ دا درې ریسنټ پوسټس چې کوم دي هغه به ماته شو کېږي دلته ټیک شو دی به اوس بای ډیفالټ داسې په یو لاین کې ټول بای ډیفالټ دی داسې شو کوي چې ټیکسټ د دې کلر چې دی دغه دی بلو دی د دې ټیکسټ کلر چې دی دا به زه وایټ کړم دې ته به زه ولیکم کلاس پورټل کې اپلای کړم ټیکسټ وایټ ټیک شو د دې سره به دا ټیکسټ شي وایټ دا یو وایټ شو دې ته به یې هم اپلای کړم او دې ته به یې هم اپلای کړم دا درې وانه شو وایټ د دې ډسپلی به زه بلاک کړم درې وانو ډسپلی به یې بلاک کړم او بارډر باټم چې کوم دی باټم ته ورته بارډر اپلای کړم دې له به لږ پیډینګ هم ورکړم پیډینګ باټم په ورله اوس ورکړم 2 لږ شانتي پیډینګ ورته راغی ټاپ باټم ته بوله ورکړم زه PY2 ټیک شو ټاپ او باټم ته به دې 2 پیډینګ راشي دا سیم کلاسز چې دي
دا درې دا به زه په دې نورو دوو کې هم اپلای کوم یو به دلته اپلای کوم دلته او دلته ټیک شو په یو ځای کې مې پکې غلطي وکړه په غلط ځایونو کې مې اپلای کړل ساري دلته به اپلای کوم او دلته به اپلای کوم ټیک شو دا درې دغه شان دې ته انډرلاین راغلو او درې دلته کې شو څلور دا شو په میډیم باندې بس څلور نور او څلور نور دریم ډیوټي څه دی په دې کې منیو ده او سټایل هم تقریبا دغه شانتي دی خو صرف په دې کې دلته کې اے ټیک چې دی هغه لږ بدل دی دا بل کم دغه چې دی ډیو بوالم کالم میډیم 4 ټیک شو دا شو بل ډیو په دې ډیو کې به هم یو دغه شانتي دا H6 هیډینګ والم ټیک ده او په دې کې به زه ورکړم منیو ټیک شو دې کې ټیکسټ مې ولیکم منیو او د دې نه پس په اے ټیکس والم اے ټیک له به زه کلاس ورکړم دا کلاسز پول ورکړم ټیکسټ وایټ ډسپلی بلاک او بارډر باټم او پیډینګ دا ټول کلاسز به زه کاپي کړم دا به زه دې له ورکړم ټیک شو او په دې کې فرض که زه واخلم یو والم هوم یو به والم about یو به والم contact یو به blog والم یو به والم contact ټیک شو دلته کې ما ته اوس څلور شو کړل ټیک ده دا څلور کړي او دا ما څلور واخیستل ساري دا درې دي چې 3 زه واخلم نو 3 4 are 12 ټیک شو نو درې او درې دا 9 شو او 3 کالم زما سره دلته کې پاتې شو هغه 3 کالمز چې دي هغه به د څلورم ایریا له ورکړم دا چې دی لینکس نو هغه هم سیم دغه شانتي دی دی به زه 3 کړم دا 3 دی ټیک شو ډیو به والم کالم میډیم 3 ټیک شو او دې ته به هم زه دلته کمنټ ولیکم چې 3 دغه شو سیم دغه شانتي دي ټول دغه کلاسز دي سیم یو دا H6 په واخلم ټیک او په دې کې به دلته لینکس لیکلی شي دلته کې به هم لینکس ولیکم ټیک شو او په دې کې به دا کم اے ټیک چې دی سیم دغه اے ټیک به پکې چلیږي دلته کې هم په اے ټیک کې به زه ولیکم ټرمز اینډ کنډیشن یو به ټرمز اینډ کنډیشن ولیکم بل اے ټیک کې به ولیکم چې پرایویسي پالیسي ټیک شو بلکې به سایټ میپ په ولیکم دغه درې فوټر دلته کې راغی د دې دا ټیکسټ سایز لږ سیوا دی که تاسو کمول غواړئ دا هم کمولی شئ ټیک شو خو دا یو سمپل فوټر راغی اوس د دې ریسپانسیونس وګورو دې زه انسپیکټ کړم او ریسپانسیو کلیک کړم دې به زه 75% ته کړم نو په میډیم سکرین اوس یو مسله په دې کې دا ده چې دا ټول چې یو بل ته نږدې دي که نه نو زه ویم ټیک شو ګوره په میډیم سکرین باندې برابر دی چې کله دې دغه ته راشي سمال ته نو په سمال باندې بیا دې ټول دغه شان دي شو کوي زه چې په سمال سکرین باندې دې بیا دوه کالمز کې شو کېږي نو دغه به ورسره وکړم کالم سمال 6 نو چې 6 کالمز دا یو اکوپای کړو نو 6 ډیوایډ بای 2 12 divided by 6 is equal to 2 نو دوه کالمز کې به دا راشي ټیک شو یو دقه یو دوه درې یو دا دی وګورو چې داسې څنګه راځي داسې هم ټیک ده او بیا چې کله وړوکی شي د ټولو نه وړوکی نو بیا به یو کالمز ته راځي په سمال ټیک شو خو زه چې دا کله دغه ته راشي سایز ته میډیم سایز ته او
نو دې ته چې دی دې ته دغه چې دی پیډینګ دې ته اپلای شي ټاپ نه ځکه چې دا کله نږدې شي که نه نو په دې ځای کې د دې نه هغه سپیس ختمیږي نو بد ښکاري یا به زه دې ته ډایرکټ پیډینګ اپلای کړم پیډینګ ټاپ یا پیډینګ باټم صحیح دی پی بی 5 پیډینګ په ځای کې دا مارجن کم خوي مارجن باټم 5 ټیک شو دې ته 5 مارجن باټم ټولو ته ما اپلای وکړم 2 3 څلور نو ته 5 مارجن باټم اپلای شو نو اوس د دې په منځ کې هغه سپیس راغی او ښه ښکارېږي ټیک ده ټیک او دلته کې چې دا سیکشن باندې ما پی واي 5 اپلای کړی دی نو زه به صرف پیډینګ ټاپ په دغه اپلای کوم نو دې سره به دا برابر راشي ټیک ده نو د دې سره دا فوټر هم تیار شو نو هوم پیج تقریبا سلایډر کې چرته لاړو هغه دې سلایډر په دویم سلایډر کې ایمیج نشته د دویم سلایډر ایمیج چرته لاړو دا وګورو ټیک دا شو دا دی سلایډر 2 کې دا سلایډ ټیکسټ راغلی دا به ترې لرې کړم صحیح شو صحیح نو هوم پیج چې تقریبا پوره شو نیکسټ به پسې لاړ شو یو بل پیج به پسې جوړ کړو دا کانټیکټ پیج به جوړ کړو بیا نیټ ډسکنیکټ شوی دی ځکه یې رانهوستو دا کانټیکټ پیج به پسې بیا جوړ کړو او کانټیکټ پیج کې چې څه دغه دي هغه وکړو اوس به کې دا کوډ پوش کړو نو git add git commit footer complete شو او git push وسه دا به push کړو